یو درون خوږ شاعر زما د خوښې شاعر ممتاز ارمان صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او په خپل شعر ونمانځي. یو غزل دی. په دې خو نه دی چې له څومره سخت توپان پرې وځي، خو خان خفه دی چې ګلپاڼې په دالان پرې وځي. زما پر سر چې خاورې نولي په دې نه پوهیږي، پر سمندر لکه چې څاڅکي د باران پرې وځي. د محلونو اوسیدونکي خواران څه پوهیږي، د محلونو اوسیدونکي خواران څه پوهیږي چې د چتونو خاورې هم په دسترخوان پرې وځي. خاونده غم د داسې خلکو ما ته مه راکوې، په چا چې اوښکې د لیمونه د جانان پرې وځي. راته د سرې سترګې ولاړه ښایي نه پوهیږي چې په دې سرو اشارو تلل به څومره ګران پرې وځي. ښه یو د کلي په مدار کې د یو بل نه لیرې ستوري چې یو بل ته نږدې شي نو اسمان پرې وځي. د سپینې خولې دا په سلسله دروغ شوې کیسې لکه حدیث مې دغه زړه ته په ایمان پرې وځي. هغې همزولو ته چینی پر سر ګیله کوله، کاڼي راځي په سر مې د ارمان پرې وځي. مننه.